کہ عمران خان منگتا محمود امیاز دے عمران خان منگتا محمود امیاز دے دا پی ڈی ایم والا معلوم نہیں پخوانا کہ خطر ہے دبی کو بڑا پیاز دے سو کرے اگے تے دیش کالو اس پہ کتے کالے پچھے بیا تے کو سو تے بڑا سو کرے اگے تے دیش کالو پہ تار ہم مکھن تے پوچھ کریو اتا اس پہ کرم تا جی دیش کر اگے تے پختن یہ خبر ہے نو ہم دے لا خبر ہے کہ لگے سنگ دے عمران خان دے بارا چہ سیر بارا ملک سے تمن دے شبر خیر تے 10 گاڑو اعلان کریو نو پتہ کے بارا کہ جے لنڈے تو تمن دے شبر خیر 15 گاڑی دا آیات او سما دے عمران علی ہتلو تمن دے مر کرو او د دیوان خیل نه به مونږه امرګري څه بار دي څه دلته دي خو لکه زه د هغوی نه بغیر سره کې د 15 ګاډي به د خیر هغوی راولي د خیر سره مونږ به دا جلسه چې څنګه مونږ د عمران خان راغلي وو او پاتیانو کې جلسه کامیابه شوې وه او د هغې یو ریکارډ وو او د هغې نه د پی ټی آی پای روانه شوه نو ان شاء الله چې زه د پی ټی آی ورکرار یا پوره د پاکستان کې چې څومره پی ټی آی ورکران دي زه خو هغوی له اول نه د خان صاحب او فاطمه دماغ په کامیابۍ باندې مبارکباد ورکوم چې یاره دغه مونږ یو ښه سټیپت کو او دوباره هم په هغه باندې خبره وکړله په پارلیمنټ باندې او بیا د هغې نه پرسو زمونږ د جلسې چې کوم پروګرام دی نو ان شاء الله دې کې به مونږ ښه په جوش او خروش ته کړه دې جلسې په شان په زور خایو او ان د الیکشن په کمپین به کوو دا دې شیر سره تاسو اجازه غواړم کہ عمران خان منگتا محمود امیاز دے عمران خان منگتا محمود امیاز دے دا پی ڈی ایم والا معلوم نہیں پخوانا کہ خطر ہے دبی کو بڑا پیاز دے